دعا کوئ داسې نه چې د هغه یوې ښځې غوندې یوې ښځې دا شپه لیدلې وه نو چې څنګه دا شپه ولیده که نه نو داسې چې راپاڅېده د شپې دا دیوالونه هم را پرېوتي وو دا بوټي بوټي په سجده وو نو ښځې باندې یره راغله نو پوه شوه چې دا خو هغه ښه شپه ده نو بیا یې لاس اوچت کړ چې یا الله په خولې سوال نه راوړ زموږ خلکو خو مال ته او دنیا ته دغې ته ډېر سوچې شوړه راغلي پیسو ته هم خیال سره سپین راشي مال ته هم توجه بیا یې وی چې یا الله بیا ذهن ته سوال نه راځي په درېیم ځل وایي یا الله نو چې داسې خوا کې وکته په دې کټ کې په دې بیډ کې ورسره خاوند پروت دی کمره ده که نه نو چې وی یا الله زما دا خاوند د سرو زرو مولی کې او چې په مخ یې لاس راښکنه خوا کې یو زیړه مولی پروت ښځې چې سړي ته وکتل ښکته بره ښی دا خو د سرو شوی دی اوس حیرانه ده که دا پوزه دې پرې کوي نو دا خاوند یې دې پوزې کېږي که لاس دې پرې کوم بې لاسو کېږي که خپې کې غوږونه دې کټ کوم بې غوږونو بې خپو کېږي حیرانه وه خدای اوس په دې څه وکړم په دې مولي نو یو کال یې صبر وکړ او کال پسې بیا دغه شپه ولیده نو وی یا الله زما دا خاوند هغسې دی هغه مخکې چې څنګه و نو زه دې ملګرو ته کله ناکله خانه ماسې خوشطبیعتي ورته کوم دا مې یو لطیفه ده خوشطبیعتۍ خبره ده زه وایم ښه ده چې په دې دویم ځلې ولیده دا شپه او که په دویم ځلې دې ښځې دا شپه نه وی لیدله دا سړی په ټول عمر مولی پروت و چې په داسې ښځه واوړې بېړه غرقېده به سمه چاغه نه خو خدای دعا وکړه نو دعا به غواړئ زما الله نه سوال کوئ خو د ایمان سوال کوئ زمکدن غوندې سختې را روانې قسم په خدای د قبر غوندې تیارې مخې ته پرتې الله هغه قبر چې روزانه مو تا ته اواز کوي انا بیت الوحده زه د یوازې والي ګورم قبر څه وایي